السلام عليكم كانوا كتب كومي نوالو عودوا وطن نوروكو مسافرو آمن بسوبان خل مديفا في خلا طرف تفا آغزي كي ولاري ما سچين اي دازي تديري بازار راور سيدا دازي مكامي بشكوري تازو سوبان اسکول په نامه یادې دغه دغه دی شوبان اسکول او دغه د شوبان خوړ پل چې یادېږي هغه دی ګاډي چې ډېرې دی او د هغې نه دېخوا بس دا ځای نه جوړ شو تاسو ګورئقیامت خوښه دې خپله ده هر څه چې کوې درته مخکې مې زنتلا ده دا دنیا تیری ګوره خوشحالي دا بیا به ټول عمر خفګان لرم ټول عمر بخار شم ټول عمر بخار شم که دا دن لرا خطا کړم ته مې مددګار شه خدای اسوال ستا په درګه کړم دا دنیا تیری دا دنیا تیری که ژوند سندر ته ډېر ښکلا ده هر څه چې کوې درته مخکې مې زنتلا ده دا دنیا ګرانو کتونکو دا د صوبان د اسکول او د صوبان د خوړ او د صوبان د پول نه دېخوا بازار دی چې دغه ځای کې یو دا بوټ او بېر چې دسې روانه نور د میانو والا اخوا ناست دي گناہوں نہ دی ہر جتا جگوری بلا سوئے موبائل نہ دی زگاز زورے گم زگاز زورے گم پا اور راز دل سوچو نہ کرم تمے مددگار شے دا دنیا تیری کی شاعری اے خام خورا پریگ دا دا سندرے او سزونا نورم اورا دا سید صدایا دا سید صدایا دا سید صدا سید اکبر شاہ در تالی کلا دا ہر سچے کوئے در تمک کے میزن کلا دا دا دنیا تیرے گی نیوالو دی زکر چرگانو والا دی دی سیخ کی چرگان ورکڑی دی کی دیش میانو موسیقی زورزمہ چی دادا توخیم السلام علیکم دا چرگ جی سے پسور کوئی یو چرگ آو دا یو چر چې دی کې پوخ شي 1500 دی دا تاسو هم په څور راوړئ 244 نه دا یو څو کیلو دا یو 2 کیلو تقریبا 100 ګرامه کم او 50 کم نه کدا یو چر ته په څو حساب سم وی دا مندازه نه ده لګولې ورځ ریټ دی اورځ 440 باندې د ته اوم ملاویږي او خرڅوي پسو 500 60 روپۍ ته پاتې کیږي نه دا کولا لرګي ها نو خو هم دا او تا هم دا حساب دی چې دا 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 دی خو راځي
خاد مناسب خا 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 نو لکه خرسی کې ډیره دې د وځي چارزان دي او دلته چې دا پاخه شي دې سبې په دغه بیا او میان میان تاسو سره چرته دي شاباسي روټۍ سا شل شل مننه بعد داس موږ مینوال دي دا پیج ګوري بار موږ کې مسافر از ما خپل پیج دی او دغه دی دا چینل یې یوټیوب کې هغې ته خېجو ما او بار موږ کې د امریکې او د کینیډا پورې چې کوم مسافر دي اټوړې ګوري نو کېدی شي د چاړو ته وشي او راروانې شي دا چرته د نه والم ډېره مننه الله مې عزتمن عزتمن شي احمد خو خد خپل ادا هر څه چې کوي تر تمخ کې میزن تل ادا دا دنیا تیری ګور خوشحال دا بیا بټول عمر خفګا ګرانو خوګو مینوالو دا د سبحان خپل نه ووختل هغه ووخته خو دې خو ما چې ویډیو نه وکړم اوس پر قلا تروانم ګنداو ته زم تاسو چې سینې دا تاسو ته هم دا هوټل جوړې دي د میانو د چرګانو ډېرې بازار بيزي تر وته بس او دا دغه علاقه د کوپورې مینوالو زما ویډیوګان تاسو د پاره وم تاسو ته وکړي تاسو ته خپل علاقې هم ممکن د جديدي خپل یو مسافر ومي هغه به سي کې لبه خوشاله شي دوا براته د دې خدمت د پاره بلا لچه خدمت کومه مینوالو زما پیج چې کوم دی په فیسبوک پیج چې کوم وو هغه چا بلاک کړی رانه او د هغې په ځای باندې هغې نوم باندې بل جوړ کړی دی او زما په ویډیو باندې ډبلینګ کړی دی یا غیب کې ورکړې ده نو تاسو ټول وایئ چې خدای پاک دې د نه که ښځه ښځه دې مټیزه بوځي کالکي خور دې ته مټیزه بوځي او که مور یې مور دې ته خدای مټیزه بوځي او د ته زه دا وایم چې د بېغیرت بچیا ته ما سه مخامخ بد وکړه مخامخ راشه د بېغیرت بچیا تا چې دا بلاک کوو ته خو ما ته لږ ځان وښیه مزه خدا کړي چې ټوب چا څه بد کړي چې مخامخ شي یا خدای دې تباه او ذلیل که خو د کمست نه پیدا یې د کمست نه پیدا یې پلار کې دې په اصل نه یې مور کې به دې په اصل نه یې تا واورې ځکه تا زما دا پیج بند کړې زه تا ډېر نر ګڼم چې ته ماته مخامخ راشي او ماته مخامخ ویې ګرانو مینوالو ما خو چې څه کړي جوړو مې دا پیج مې ستاسو دپاره جوړ کړی وو ممکن ده زه به بل جوړ کړم څه خرچه پرې نه راځي خو زه ته ته وایم چې دې کومې ویډیوګانې ما چولی وي هغه دې د دې مسافرو ښکلا د دې مسافرو کیلونه وه د دې مسافرو موسړه ښه کېده چې کې به ناستړي به رالل هغې باندې به چې کوم دی نو دا به قتل زمونږ ته به دوا کوله نو بس ګرانو مسافرو او ګرانو مینوالو کتونکو تاسو چې زما دا کومه ویډیو ګورئ بل خلامور ته زه چوک ته راورسېدم دا دی نو تاسو که دا ویډیو ګورئ نو ما پیج چې چا بند کړی تاسو خو ته دغه مکه او مدینه کې ته دغه مانځه کې چې ستړې ستومانه راشئ نو لږ هزار خو ته وکړئ چې خدای پاکي په لوی شرم وشرمئ خدای پاکي په لوی شرم وشرمئ چې د کچنه کې سبا مطلب وو چې دا بلاک وو شهیدان تم مددگار شه خدایا دغه دی هغه شیر کوم چې کوم خلک جاری پرېت دی او ګرانې د وجه هغه شیر کوم دغه د وجه بن کړي ما خو نو چا ته سمې دی ویلي نو زه چې دا هر چا حکومت راشي او ګرانې او د ملک او د قوم د تبعي والي دا کوم دې بشیر کوم کله کوم خکار کریم شیر کوم دے کبت کار کریم شیر کوم دے زن کمی پاٹای سے تعلق ساتم بغیر دی دین او اسلام نا اور نا چکم دے نو کمی پاٹای سایما نو نا سوک دشمنان ندی نو تاستا دا اپیل کوما
چې ټول لاس چت کړي نو یا الله په دومره لوی شرم یې وشرمې په دومره لوی شرم یې وشرمې چې په تره تربور کې یو سترګې نشي اوچتولې چې د زما د پیل د بندېدو او د ملا کولو پته ورته ولګي ځکه چې زه پېښه کوم زه خدا به ویډیو کم وېخېږم چې څوک مسافرې د دې علاقې د دې ځای هغې وګوري نو ډېر ښه شي مونږ ته به دوا کوي خو مالګه دوا ده خبر نه کړه او که داسې وګورئ نو یوټیوب چینل ته زما ګورئ هغې کې دې پټه باندې چې کوم ځي دغه باندې یوټیوب چینل دی دا ویډیو چې کومه ده دا زه نن چپ پک خېژوم یوټیوب ته دوه ورځې درې ورځې مې خپلې آیډۍ ته خېژي بیا فیسبوک ته نو پېږ دې ویډیو ته بیا به هغې ته ځي خو زه تاسو ته دا بریف کوم چې خاص کر دې سړي ته لږ ازار وکړئ چې خدای پاک دې په دومره لوی شرم وشرموئ چې ده ته پته ولګي چې واقعي دا غلطي ما کړې وه د مسافرو ښکلا مې ختمه کړه او د هغوی ازار و او دې حد ته راورسېده نو زه دا ویډیو په دې ځي بندوم د ډنډو پول ته راورسېدلم ګرداو ته روان یم کوشش به کوم چې نورې ویډیوګانې هم درته جوړې کړم او درته وکړم دا د ډنډو پول ته راورسېدلم کېدای شي د دې ځي مسافر په کې ډېره مننه لایک مه هېروئ شیر مه هېروئ کمنٹ مې راوي دا ما څه خبرې وکړي کمنټ کې انګلیش کې مونې کوي علي پی کې دې کوي کور دې کوي پښتو دې کوي ډېر مننه الله خدا او بات ساته پښتو وتر نصیب دی راشه ومن دې جن شي مې منډې مې عبد الجبار تاسو ته دې باب هر سہی سبي هر سہی سبي